پسر لراغه په خوا چې مشر شو نو تللو به مکې ته اوس چې مشر شي نو نیغ ځي امریکې ته زه حیران یم هلته څه د پلار واده دی ډېر خوشحاله دی د یهودو مرکې ته زه حیران یم هلته څه د پلار واده دی ډېر خوشحاله دی د یهودو مرکې ته او دې خو دغلته شرابو کې لمبیږي مونږ ناست یو د اوبو وچې نلکې ته او دا د دغه لیډرانو برکت دی مونږ عوام کړو محتاج ټکې ټکې ته نو که زما اقبال لږ اوس پې رسېدلی دغه ټول به مې تړلی وو د شکې ته او څنګه چې د خار سپي ملنګانو ته نران دي داسې افسران دي چپړاسیانو ته نران دي او نه جواری بند شو نه یو غلی چرته ونیو زمونږ پولیس واده خو اجراګانو ته نران دي نه جواری بند شو نه یو غلی چرته ونیو زمونږ پولیس واده خو اجراګانو ته نران دي او په شمه سنې ما باندې خو هیچا بدو نوې مولیان په ډبګرۍ کې میراثیانو ته نران دي په شمه سنې ما باندې خو هیچا بدو نوې مولیان په ډبګرۍ کې میراثیانو ته نران دي نو اقبال په خوله لاس کې د وزې به دې ډېرو شي دلته کې خو هر څوک شاعران ته نران دي مورجانې دوه کم سی مې وکه عاشقان سې زما زما سینګار ته جد نشته خو جانان سې زما نن را تور د رنجو خال په ننګو کې د ودا زله کلي دا سپینګيري بوډاګان سې زما او چې بیا صفت چاته د هورو د غلمانو نکی شونډې سرې کوم د خلاصې دا ملایان سې زما او زوړن سونډې چې د نرو ورځو په منځ ساتمه نو زه پې دا نوي بورړې شوي هلکان سې زما او اقبال خدای کو که نګریزو ته مې شوق کېږي لاس سره کوم ستا په شانتې شاعران سې زما وي دا خواږه او کتراخه ګوري ملګرو دا پوجیان په سواد کې څه ګوري ملګرو دا قدم باد چې د خلکو تالاشي کې دی په بډو سا مګوري ملګرو او شموزونه خو یې جرنګ دې کړلې جوړې اوس بټخیلې ته بانه ګوري ملګرو اقبال جان پښتانه ختمول غواړي امریکا مونږ ته نه ګوري ملګرو په خواو به د نرانو غټ غټ برید اوس پرې خو دې د لګانو غټ غټ برید او د بګري په شان اسې نه غولاړي د میلې د دلالانو غټ غټ برید او د پیسې غیرت پکې نه ملګرو اسې پرېخي چنګړیانو غټ غټ برید او زه حیران یم چې سوس کې ورلنې سي چې پرې خو دې الوایانو غټ غټ برید یم چې د خپل میټول په نسو وستلې چې وینم د کونیانو غټ غټ برید او اقبال جان که په بریدو کې ثواب وي نو پرېخي وي به تبلیغیانو غټ غټ برید او نور هر څه کور ته ویوړه المارو باندې جګړه ده اباسین صاحب نور هر څه کور ته ویوړه المارو باندې جګړه ده زمونږ د لیډرانو انارو باندې جګړه ده او صدر وای دا بل به پاس کوم دا مې قاعده ده یوازې زمانه ده هر یو غل پکې پیدا ده سب کول غواړي لا د ژوند قصه اوږده ده وروسته به ګرمېږي پر اورو باندې جګړه ده او زمونږ د لیډرانو انارو باندې جګړه ده او چودرانو د پنجاب کو د دې مخالفت او تش خزانه ته زمونږ نشته ضرورت او تا خو دې روپ ته چلاولې د دولتو اوس پاتې بے ځای په لارو په موټر او په لارو باندې جګړه ده او زمونږ د لیډرانو انارو باندې جګړه ده زمونږ یو لیډر دی غوی لال خان وایي څومره زر مې کار شروع کو په چترال او گوادر مې کار شروع کو په لومبي ځل به اسمان ته روډ بوزم د مورې بانډې په غر مې کار شروع کو او په زر کاله کې به ورسېږي سر ته د بټخیلي په پیډر مې کار شروع کو خزانه تشه د پیپل والا گوا دې ډېر په چل او په هنر مې کار شروع کو نو اقبال جان اول ځان دې بیا جهان دې د خپل ملک نه لږ بهر مې کار شروع کو وې کوګۍ دواړه دې خوږې دې لکه ګوړه زما شوله نمونه ورپسې زړه ما چې ولیدې ستا سپینې پنډه یاره خدای ګورا مې له پسترګو ورته خړه ما په مینه درته غېږ کولاو نیولې ته ماشوم په شان راځه په بڑه بڑه چوټي وواړه چې سواد ته چرته لاړ شو لوی کوتکې په ځان مه یارېږه مړه وی اقبال د دیدن نصیب دي نشته لار کې کېنه تش مچان د ځان نه شړه یو سړی ډېر مې په پیشن کې ولید آیکو جی ما یې صاحب کاروبار څه کوي وی غر چې ته ما نه پېژنې زه د سراج ډمې رور یم که نه او یو شرابی وی وی زه د نشې حالات کې ډېر سیریس یم ما یې خبرې خو ته سیریس کې خو شاده برتوک دی ټول په غولو څخا دی او چا د ملاصب نه شیطان شکل صورت بسنګ یا غوی وو به هم د قشیر د خپل تحصیل نازیم حالات